د ماحولیات ماهرین وای د موسمی بدلون د خرابو اثرات او غرونو په حفاظت کې د انسانانو د غفلت لوجې موسم په لحاظ د پاکستان حساسیت نور هم سیوا شوې ده. دی وای د نړیوال تودوخی له امله په غرونو موجود گلیشر زیاده واوري خټان د خطر سره مخامخ دي، او کچره دا واوري په چټکتیا خړوب کیږي نو په مستقبل کې د نورو سیلابونو او وچکالۍ سبب جوړې دي شي. وګورئ کې یو یکدم میلټینګ وشي اور ویلی شي کنه، نو هغه ټیم سره به یو سیلاب هم لاندې راشي او بل د فیوچر د پرته ته اوبه هم کمیږي. نو د دې نه چې دی نو ډیزرټیفیکیشن هم کیږي، ادې نه علاوه چې کوم بایوډایورسټي د لکه داسې خصوصي ځناور دي چې د هغوی ژوند ته خطره ده هغه ختمیږي. داسې چې دی نو مختلف قسمه سپیشیز دي د بوټو اونو بوټو هغه هم ختمیږي. نو اوورآل سوسایټي باندې په ملک باندې په علاقه باندې د دې ډېر زیات غلط اثرات کیدی شي. د ماهرینو تر مخه د پاکستان 50% برخه په غرونو، 30% په میدانی علاقو او 10% په صحراګانو مشتمل ده. دی وای د شمالي علاقو په غرونو کې د اوبو سرچینې، ونی بوټي او ځنګلي ځناور د راتلونکو نسلونو لپاره ډیر مهم دي. ماهرین وای د غرونو ایکوسیستم خوندي کولو لپاره مهم دي چې په غرونو کې د موجودو قدرتي وسایلو او په دې کې د میشتو خلکو ډیر خیال وساتل شي. چونکہ دے پاکستان باندې اثرات پی ډیر خراب دی، نو دے وجہ مونږ لا غرون ته برابر توجه ورکول پکار دی چې مونږ د خپل ماحول د صحیح ګول کو. اوس مونږ وایي چې مونږ په کلائمیټ چینج په حوالے سره مونږ په ټاپ 10 کنټریز دی، نو دا غي ټاپ 10 کنټری کې دا غي یو وجوهات ډیر وجوهات خو یو وجہ به ګداوم ده چې مونږ ماونټین سیدی هغه ورسته ورته خرابېږي، هغې نه فارسٹ کور لرکیږي یا رینج لینډ دی نو واښه پکې کمیږي. نو مونږ له دې طرف ته پراپر توجه ورکول پکار دی. د خیبر پختونخوا د خاورې او اوبو د ساتنې محکمې چارواکي وایي د صوبې په ټاکلې شو شپږو غریزو علاقو کې د ګلیشیرز ویلې کېدو او له دې په نتیجه کې د زیان د مخنیوي او د ځمکې ښویېدو او د اوبو خوندي کولو لپاره منصوبې دوام لري. نو په دې کې مونږ د ګلاف سټرکچرز جوړو چې د سیلاب د اوبه کمې راځي، کله چې دا ګلیشیر میلټ شي هغه ویلی شي، نو د هغې نه بعد چې کومه تباهي کیږي د هغې نه د روکتام دپاره هغې دپاره مونږ پروټیکشن بند وهو په دې ټوله علاقه باندې. او بل دا رہے چې د دې دپاره د سایل ایروژن دا کټاو عمل چې کم کیږي دې د روکتام دپاره سټرکچرز وهو، او سره سره د باران د اوبه چې رسټور کوو چې هغه د اګریکلچر پرپزز دپاره او د ډومیسټک یوز دپاره استعمال شي. په پیښور پوهنتون کې د غرونو نړیوال ورځ د منځلو په مناسبت غونډې ته څېړونکو ویل د چاپیریال نظام محفوظ کولو لپاره ضروری ده چې خلک ځنګلونو ته د زیان رسولو څخه ډډه وکړي، او د دې ترڅنګ حکومتي چارواکي د غرونو په خوندیتوب کې د ماهرینو د څېړنې څخه کار اخلي. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ډیوا، پیښور.